بسم الله الرحمن الرحيم وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. مخکنی درس کی منگا دے آیاتونو مبارکو ربط ویلو چه قوانین خمسا اللہ رب العزت او پنزم قانون باندے دو واقعات متفرقی شو نوگورا فتح بظاہری شکست باندے بدل شوا او دویمن منذکر کئی وجودیہ کلا غیر قانون موجود شو نمونہ دا بدل او گورا پاگے کے نصرت دباری تعالی را بیا واقعہ دا احد آمن ذکر کلا چه واقعہ دا احد کی پس منظر سنگو نام ذکر کلا بنابر دا چه دا معرفت دا غیر دا مفسر دا پار ضروری او لازمی ہو ما والد شاہ سے بویلے ہوا وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ وَإِذْ غدوت ہر کلا چتوت سہر وقتی من اہلکا دخبل کورنا دمینات مقابدہ پمورچو کے للقتال پارد جن او تسہر وقتی لاڑی قوتے سہر او کم روایاتو کی چه ماسپخین را غلده نو بیا دا مسجد نبوی نروان شو ماسپخین میدان احد نو تدبیق آسان دے سہر دو کور دا حضرت عائشہ نراو تدیو ماسپخین چه دے نو بیا بد میدان دو احد دروان شوے دے کولیسو تو بوئ المؤمنین کے نولے مؤمنان للقتال مقاعدہ کو مرچو کے للقتال دپارد جن واللہ سمیع علیم اللہ اوریدن کے دے علم والا کلے دا کار کو اذ حمت طائفتانے کلے چے قصد کرو ارادہ کروا کلچ ارادہ کروا کلچ خیال کرو طائفتان منکم آدو غلو منکم دتا سنا ان تفشلا دا چے کمزور تیاخکار کی سستی اخکار کی واللہ تعالی خیر خوانا سرد دے دوارو وعلى الله او پخاص پا اللہ بارنے فلیتوکل المومنون پکار دا چی بروسو کی مومنان توجہ کوا واقعہ کی ماویلو طائفتان نمورات دیزا کیا واقعہ کی ماویلو بنو سلمہ و بنو حارسہ چی مشر دا ہے جابر ابن عبداللہ عبداللہ ابن جابرو اس لگوانتے گورا آغا واقعی تا اشارہ دا جماعتا تم مخی ذکر کلا
عبداللہ ابن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو بنو سلمہ دو بنو حارثہ مشر دے دی لگ متزلزل شو کلا چی ابن ابی واپس کے دا میدان احد نا دا 300 کسانو سرا دیم لگ متزلزل میرا استان ثابت قدم پر اذ حمد کلا چی ارادہ او خیال کرو طائف اللہ تعالیٰ ناصر حافظ دا دے دوارو دے 200 مددگار دا دے دوارو دے ما تاثویل واقعہ کہ حضرت عبداللہ ابن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی اللہ زمان بارک دعوے دی اذ حمد طائفتان منکم ان تفشلا دا فشل نسبت راتا کڑے دے دا کمزوری او دا بزدلی خو خفا نیما زکا خفا نیما چگوریات ساتی اللہ دام ویلی دی واللہ ولیہما واللہ ولیہما اللہ زمان دوست ہے اللہ زمان دوست ہے نوچے اللہ وی زد دی دوست ہے منو اللہ دا ویلی دی زپلے خفا نیم بے شک منگا کمزور تیاخ کارا کڑوا خدا اللہ تعالیٰ دا یوٹکے چو واللہ ولیہما دا منگلا دیر ورد ہے سر دے پہلا شکر پدی باندے خلق خوشالی او داد مسلمانانو شیواوا پدے بدعتیانو کے سوچا بیمان او سوچز مشرکان اغا مخلا رائشی دماغ کو رازو کے ما یو ملا واورے دو یو زندق یو ملحد دے یو زندق او دا ملا دے یو مشرک وی مال رحمان بابا سلام راو لے گا نچے مال سلام راو لے گا نئی ماں ویچے صدا ٹول دنیا پا بلا ماتو چھے ماں تا رحمان بابا دعاگانے کے امان سلام را لے گا دمڑو دا سے سلامون را لے گا خالص دو اجرے گا پہ تے جوڑ کر دے خالص دو اجرے گا پہ ندہ ویزب پا ٹول دنیا چھے دے نو پسماتو پا بلا ماتوم چه صدا سے خیستہ چه کم دنو دی شرکیات و خبر کو مالا خو پا دی پخر دے حضرت عبداللہ ابن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی اللہ منگتا نسبت دا فشل کڑے دے خوزب دی خفنیم خوشال پدیم چه اللہ ویلی دی واللہ ولیہما ای پا دی خوشالے دل چه دا اللہ نصرت مشرک پا دی خوشالی گی چه ماتا بل مکے سوقت کی ویلو ویچے لارما چے شیرونہ میں شروع جنگلہ پکڑا بے دوشوا جنگلہ پکڑا بے دوشوا ماشاءاللہ دا سے نر خون کئی مشرک او بدتی چے نری نر دا خون کئی دا لکا دا ابن عبی دا مخینی کچھو دا خود ابن عبی خون تکو کالا با در آگیر کرو چے لکا تو خواہی چے منزونہ کئی او تو خواہی چه دا قبر نراوزی ستابا باگانو لکلی دی ستابا کتابو لکلی نا منگا دانو منگو صرف تعلق بقدر ما یتعلم و یتلزلو او منگا تعلق تصرف نہیں قائل ماشاءاللہ اس تے نجکم ننو پیرانو پردے پور تکڑے چه نانا گوارے دروغ موائی زمون اصل عقیدہ دادا چه مڑی ار وقت اوری او زمون اصل عقیدہ دادا چه تعلق تصرف دے او اعادہ بعین ہی کی گئو پیغمبران چه دنو حجون اللہ عمرازی ماشاءاللہ دا نبی علیہ السلام زمانہ کی یو ابو جہلو یو ابن عبیو ابن عبی جو دا بیکارا نسخوا دا بیکارا نسخوا پوش بیکار پا دیو چاگو آج کم ننو بدائے راگ نبی علیہ السلام سر بکی ناستا او بیا بچے کم ننو لار یہود سر بکی ناستا دوار طرف بیغا گول مزبزبین بین ذالک لا الہ ہاولائی ولا الہ ہاولا دا چکم ننو راڈی جو من تعلق تصرف نمنو بل پیراشی وی که زمان ملگرون ویلی کنه دی تعلق تصرف نشتے زبر دا سے دلائلو ہم کنو آیت کی
پوه شو ابو جهل چې و دا ډېر نر و کافر خو لکه نر و صفای او غزا را رسیم داد کوي او اوبن را رسیم داد کوي زبردست خبره وه دا خو نه وه که نه چې لکه د ابن ابی راغی لا اله الا الله چې هلته به یهودیانو څخه لړل انا كنا معكم انما نحن مستهزئون دا لبې نه کولې دا څه خو راوتلي دي نو دې خوا چې ګوري البصائر ته او داسې نور بدعاتو مدعاتو ته نو هغوی غریبان دا شانتې ړیم کېږي خو ساړیم کېږي نو هغه غریبان چې دی نو هغه کله پنجاب ته منډه وي او کله دلته سرحد بلاد نو ادھر کے رہے او نو ادھر کے رہے نو خدای ملا نی عیسیٰ علیہ السلام اس ورته ملاو نشو غریبان دی اس نشو دا چې کم ننو بالکل هغه نه چرګ او نه اګی او نه بانګ داسې ناران چې پکې پیدا شي چې وایي مونږ تعلق تصرف او داسې تصرف چې منځونه هم کوي او داسې تصرف چې حجونه د هم راځي او داسې دی ته وایي نر اوس یې دله عقیده بالکل داسې بالکل بربنډه کړه چې پته ولګېده تاسو ویم دغه دا تاسو لیکلي 2012 کې ما تاسو ته ویلي چې د 2012 کومه مناظره وه نو په هغې کې به 20 جنورۍ چې کوم مجلس شوی نو ما په هغې کې ویلي چې ستا عقیده دا ده لیکن هغه ټایم تاسو ګوټ کې کېناسته یو د ابن ابی کردار مو شروع کړ تقیه در تقیه مو کوله لالا یې پکې کټینګ کو محنت ځای راړي چېرته خدای تعالی پکې نر پیدا کړي نر راغلی نه وی زمونږ عقیده چې کوم ده نو دا ده ما تاسو ته ویلو چې ستاسو عقیده دا ده پوه شو دا ستاسو په تاوه پریدیه کې لیکلې وه دا ستاسو البصائر کې لیکلې وه دا ستاسو غوث الغبات کې لیکلې وه دا ستاسو چې کوم نه نو د پنجاب هم ډېرو لیکلې وه خو هغه څه پکې وو نو هغوی پکې د ابن ابی کردار ادا کړی نو نران پکې خدای تعالی پیدا کړه وی مونږه مشر موي چې ابن ابی سره مو دروي مونږه بالکل برملا ولاړ یو دا پکې ښه کړه داسې ښه بیا کله کله زمونږ دعوت دی که مذاکره او که مناظره هر څه د یاره مزېدار قبول دي چې په کم ځای کې راځئ خو دغه شان لږ د نرتوب مظاهره وکړئ پوه شوې چې څنګه نظریه مو ده هغسې بالکل برملا ته بیا انشاءالله د یو آیات نه تا ته وایم چې تعلق تصرف ثابت کړه د یو حدیث نه او د یو حدیث نه ته بیا ماته انشاء او دا وی چې دا د اجماعات راغلي دي چې دا اجماعګانې درله زه د اجماع په اصولو داسې ډېر ډک کړم چې تا ته پته ولګي تا ته زه سیوطي او د سیوطي انشاءالله رحمه الله عبارات وښیم او چې سیوطي باره کې تاسو څه لیکلي دي بار کې نرتوب ښیي د الله په نصرت چې کوم نه نو خوشحالېدل او مشرک چې دا د شرک په خبرو خوشحالېږي وعلى الله خاص په الله تعالی فلیتوکل المؤمنون پکار دا چې بھروسه وکړي مؤمنان لږ غونډې توجه کوه ماشاءالله تعالی ماشاءالله الله نشنا انداز اختیار کړی دی ګوره لږ غونډې ما ته ګوره اذا غدوتا من اهلکا ته د کوره ووتې تا خپل کار وکړه ماشاءالله کار دې سو تبوئ المؤمنین مقاعد للقتال تا عمر چوکې مؤمنان کینول سلد کینول للقتال تا قتال لپاره کینول په دې الله گواه دی والله سمیع اللہ استاد نرتوب خبرم اوریدے علیم اللہ تعالی علم والام دے استاد زڑنام خبرو چھے تاخ پلکارو کا خدا فتح پظاہر شکستو ولی بدل شوا از حمت طائفتان منکم ان تفشلا سرد بخلاش شو
हाँ पैगंबर खपल कार कड़ दे, पैगंबर पाक खपल कार कड़ दे, कचर तलग हुन तके अगजाइरी शिकस्त रागल दे, फतहा प शिकस्त बदल शविदा, नुकसान स्तासुद तरफ नौ, इज हमत त्वाए पताने मिनकुम अंतबशला, पैगंबर खपल कार कड़ दे वअलल्लाह हाँ चेकला अल्लाह मुमल करे शो नो भरोसा पाल्लाह कई भरोसा पाल्लाह कई वअलल्लाह फलियतवक्कलिल मुमिनून बिया एतराज रागे तवज्जो वलक़द नसरकुमुल्लाह की दागी दफ़िया कई बिया एतराज रागे बिया इश्काल रागे यारा ओहुद के अल्लाह ताला द मोमिनानु इमदाद उनका ज़का च द मोमिनानु दा दिन अल्लाह ता ख़ुफ़नौ दा एतराज़ रागे जवाब रागे ना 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 द मोमिनानु दीन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ता ख़ुफ़ो ज़का ख़ुफ़ बदर के यौ खाल मख़िद दई इमदाद करो विखी कना हाँ हाँ ओ होद के जाहिर शिकस्त रागे दा ज़का चे इज़ हमत त्वाइफ़तानी मिनकुम अन तबशला गैर राज़दारो गर्ज़ेर दा गैर न लगता सुमता सुरबागस्ता नो तासु न नुकसान रागे गिले दीन इस्लाम अल्लाह तक़्वक़ो औज़ के इमदाद करो नो दाद दे एतराज जवाब मुशो औ दागद्वे मनमुना वजूदिया मुशवा वलक़द नसरकुमुल्लाह बेबदर व अंतुम अज़िल्ला वलक़द नसरकुमुल्लाह यकीनन इमदाद कड़र सासु अल्लाह ताला बेबदरिन प मैदान बदर के प जंगे बदर के व अंतुम अज़िल्ला और हाल दाने चवैता सो अदिल्ला कमजोरी पे एतबार बादत बनने तासु कमजोरी वही अदिल्ला तासु कमजोरी वही असला दर सराम लगवा अफराद दर सराम लगो अल्लाह अकबर अफराद मुँह सोरऊ 313 असलहा दर सराम लगवा तासु कमजोरी वही होनो सरद बारी ताला दर सरओ नो माशाअल्लाह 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 अल्लाह सासु इमदाद करो माता सवेलू कल चमंगा वाक़ियत ओहुद ज़िक्र कोले याद दिता मा वेलू कि बदर यौ काल मख के शरदे बदर यौ काल मख के शरदे औ बदर चोनो दाखलो रमजान के दामियाश रमजान के शरदे ओहुद शव्वाल के शरदे बदर के सूख मुर्दार शरओ हाँ बिल्कुल द मुशरिकान नर जरने पन्नारा बांधी उलाओ आप सकी मुर्दार शो जंग के बदर के म्याश रमजान के अजाब वर लश्कर के निश्चय श्तावर ला कल कल राशदे पर रमजान के बचते हो काफिर मुशरिक मुर्शी ढेर बरकतू पर रमजान के मनुष्यो पोषे ढेर बरकतू रमजान के मनुष्यो वतवाया आओ आओ अबू जहल रमजान की मुर्दारो अगर रमजान की मुर्शियो अल्लाह तेना अजाब रफ़कई छिकम अहादीस के राजी आदम मुवहिद मुसलमान खबर अदा आदम मुशरिक बिदती किंदड़ जाखे खबर नदा कला कला अल्लाह अकबर चरत यो जाखा पर रमजान के मड़शी वो भीड़ बरकतू या कला कला यो जाखा अगर कमर जनाजा की ढेर खलकी वतवायदा खुमैनी पर जनाजा के टोल ईरान रावतो वरसारा पकड़ीर सुनियान शरीक शेयू लुई हा हो तरदे च द्वद्रे जलागा द कटाम प्रे उठो दडे गाने दवा देना पर
دا اللہ ذلیلہ کو چھے تا صحابہ پس غب غب کری دی تا بزر دی جنازے نام دا سے غرزوما دا اللہ ذلیلہ کو کلا کلا چرتا دا سیافا دیخوا دا بیکار پیرانو دا نطفین سر پیدایشی کنا دوی وی داوی دا پاک نطفین پیدا دے اب پاک زائی کے پیدا دے دا پیر پا درگاہ کے پیدا شوے دے ابو جہل لفظ پتہ نا مڑ پر رمضان کے دے او پیدا پا بیت اللہ کے دے پیدا پا بیت اللہ کے دے ماشاءاللہ پیدا پا بیت اللہ کے دے ہاں دا مشرکین و حالت داو کلچ با آگئی تواب کو نو آگئی با دشپیر سنانو تواب کو در رز بناری نو کو او پا دوارو خطرناکو زائیونو باندے بے مخ کے رسو چکم نے نو لاسونے خودیو سوپر پاور بے پٹکڑو آلہ سنہ بے خودیو آگیتا یو مختا یو رسو تا پاور ہاؤس دا چکم نو دا بے پٹکڑیو پاگی باندے بے لاسونے خودیو دا تورا تیارا کی با زنانو تواب کو او در زیبا چکم ننو دے سلو تواب کو دا ابو جہل مور تواب لرا غلی دا او تواب کئی تواب دشبے او اغب دوران حمل کی دا ابو جہل پیدا شو ابو جہل پیدا شو پا دوران تواب کی پا بیت اللہ کہ دا کنن زمانہ کے پیدا ہو چاب والا زان پیزار سرگراو چاب داغا پیزار پا زان باندے واو او چاب شکم نے نو داغا دا برکت نا پیزون حاصلول شروع پا بیت اللہ کے پیدا دے مڑ پسکے دے رمضان کے مڑ پر رمضان کے دے شاعر خدا دیتا اشارہ کئی ماشاءاللہ وہی کعبہ میں پیدا کرے زندیق کو لاوے بت خانہ سے وہ صدیق کو اہلیہ لوط ہے نبی ہو کافرہ زوجہ فرعون ہو بے طاہرہ زادہ آزر خلیل اللہ ہو اور کنعان نوح کا گمراہ ہو دیر کو مسجد کرے مسجد کو دیر یا ویرا نظم کا یا دیر نہ مراد عبادت خانہ یہودو دیر کو مسجد کرے مسجد کو دیر غیر کو اپنا کرے اپنوں کو غیر فہم سے بالا خدا ہی ہے تیری عقل سے برتر خدا ہی ہے تیری خبرہ ملا کولا ابو جہل پیدا پا بیت اللہ کے دے مردار پر رمضان کے دے مردار پر رمضان کے دے واقعی انشاءاللہ تفصیلی بھی آ رہا ہے اگر دو زوانانو اگئی والا سٹ والے دے کتیرا گزار کر دے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سٹ کٹ کر دے اور آوڑے دے پیغمبر پاک دا دے استاد وقت اغغٹ پر ہوں صرف پدے نام چھے سو میاش در رمضان کی مرشی او مشرک دی یا پا جنازہ کی دیر خلق رالل دے خلقو نقوال دے چھے دیر مشرکان و بدتیان پا جنازہ کی را جمع شی اور دیر غٹ مشرک پا جنازہ رمضان کے غٹ بدتی زندی او دیر برکتی ہو دا خالق تو پیغمبر پا زمانہ کے نہیں جنہیں پیغمبر تا بدی بیاتی کم دن نعوذ باللہ پا غلط بھی او ابو جہل تا بدی برکتی ہوئی چاہا پا رمضان کے مردی اللہ وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهِ یقیناً اللہ تعالیٰ امداد کرے دستاسو بے بدر میدان بدر کے جنگ بدر کے وَأَنْتُمْ أَذِلَّا حال دادے چوئی تاسو کمزوری
فاتقوا الله ماشاءاللہ ویریږئ د الله نه لعلکم تشکرون ما چتا شکر وباسئ توجہ فاتقوا الله لعلکم تشکرون کے یو باریک اشارہ دا آغا باریک اشارہ دا تقوا سبب د شکر دے چه پرزگاری دے بد اللہ شکر وباسی دیتا اشارہ دا فاتقوا الله لعلکم تشکرون دویمہ اشارہ دیتا دا فاتقوا الله دا اللہ نوی علی گئی نا شکری مکوی کنندر تا شکست را غی ظاہری نا شکرن شی بدر یاد کا نا شکرن نشی بدر یاد کا بدر کی میں در لنصرت کڑو آغا یاد کا التا میں در لنصرت کڑو اذ تقول للمؤمنین ماشاءاللہ اذ تقولو ضرب متعلق دے ببدرن پورے بدر سر تعلق لری اللہ ستا سمداد کڑو پا بدر کے اذ تقول للمؤمنین کلچ ویتا مؤمنانو تا الن یکفیکم آیا کافی ندا تاسو دا پارا ایو مدکم ربکم دا چه امدادو کستاسو رب استاسو ثلاثت آلاف من الملائکہ پاغا دریز ذرا ملائکو باندے منزلین را کزیدن کی اللہ اکبر بلا ولنا ان تصبروا کچر تاسو ثابت قدم شوئی وتتقوا پرهیزگار شوئی ویاتوکم اوراشدا کافر تاسو تا من فورهم فور پمانا دا غضب مرازی فور پمانا دا غصے مرازی فور پمانا دا جوش مرازی وَيَأْتُوكُمْ مِنْ فَوْرِهِمْ اور راشدہ کافر تاسوتا من فورهم سرد غصے خبلنا سرد خبل جوشنا سرد خبل جذبینا حازا دغچ تاسوی نہیں نویم دیدوکم ربکم امداد بو کستاسو رب ستاسو پا پینزو زرو ملائکو باندے مصوبینا نشاندارے مصوبینا مسلح بیراو دیگی نشاندارے بیراو دیگی توجہ کوا توجہ ما تو گورا دا ملائک چدے نو پا میدان بدر کے اللہ وی گورا ماستا سے امداد کرو ملائک میرا لگلیو 1000 ملائک 3000 او ملائک چکم دینو 5000 1000 ملائک دا قرآن گلیو ولی قرآن کریم ناطق دے پانے کم زائے ماشاءاللہ سورہ انفال اگر شابہ اللہ اکبر سورہ انفال گورا آیات نمبر 9 گورا اذ تستغیثون ربکم کالچ امداد وقتاسو سرب دخپل پروردگارنا پس تجاب لکم انی ممدکم بے الف من الملائکہ مردفین کالچ امداد وقت تاسو دخپل پروردگارنا قبول کیا اکلتاسو لرا اللہ بدے خبرہ چھ امداد بکم زستاسو پس زر پرشتو بانے مردفین پیدر پیراتن کے ماشاءاللہ زر ملائک خورا غلیو زر ملائک خورا غلیو و آیا بیا آخوا دا نور را غلیو او کنا درے ذرا پینز ذرا بثلاثت آلافن بخمست آلافن درے قول دی دا مفسرین کرامو یو قول دا مفسرین کرامو دادے زر ملائک را غلی دی زر ملائک را غلی دی
درې زرا پنځه زرا ندی راغلی. دا صرف میدان بدر کې زر کافر راغلی دی. تسلی د پاره الله تعالی زر ملائک را لېږلي دي. ماشاءالله ماشاءالله. خو بیا یو کافر پاسولا ډوزه وشتا دوړه وکړه دباو وکړه ګاډره پورته کړه شتای پورته کړه. نو چې هغه ګاډر شتای پورته کړه دوړه دباو فرش فرش ها کایدا اوه 3000 فوج را روان دي. 3000 فوج را روان دي. نو باز مسلمانان رال پیغمبر پاک څخه 3000 کو نور راځي. الله وی 3000 دا ابو جهل بچی را ولی نو 3000 ملائک را لګما بیا هغه پاسولا 5000 را روان دي. 5000 را روان دي. الله بیا وی کده 5000 دا ابو جهل اولاد راولی نو زما 5000 ملائک راضی. و 3000 و 5000 کافر راغلو نو اللہ 3000 و 5000 ملائک نورا لګلی. قول اول. دویم قول داده چې 3000 نور راغلی وی د 1000 سره صرف د تسلی د پارا او 5000 نوی راغلی. دریم قول داده چې دا 3000 راغلی وی 5000 راغلی وی. خدا اللہ صرف تسلی لرا لے گلے وے چھ دا مسلمان زلور سر مضبوطی. کل چھ دا خبر رالا شک شبر آلا اعتراض را گئے. وما جعله اللہ الا بشرا لکم. دا غیر دفعیا دا آغا اعتراض جواب اعتراض را گئے. فرشتے امداد کئی نو دا غیر اللہ نا امداد غختل جائز دی کنا. دا دے مشرک ناشنا چکم دے نسی استدلالاتی منگا نوی تاسوی منگا ویچ دا غیر اللہ نا امداد جائز دی کنا. گورا فرشتے را غلوے او امداد کړه ده نو دارنګ چې کم نه نو په دشتو بیابانو کې خلق غیر الله نه امداد غواړي. دا غي جواب اما جعله الله ندگر زوال اللہ تعالی دا امداد دا ملائکو دا نزول اور آلگل دا ملائکو اللہ بشرا لکم صرف تسلی ستاسو دا پارا صرف زیر ستاسو دا پارا صرف سبب دو خوشحالی ستاسو دا پارا وَلِتَطْمَئِنَّ قُلُوبُكُمْ بِهِ دے دا پارا چھ مطمئن شی زڑو نستاسو پاغی باندے پاتشو نصرت و امداد. وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ. ند امداد مگر صرف او صرف دا اللہ تعالیٰ دا طرفنا. العزیز چھ زور ورد ہے الحکیم چھ حکمت والد ہے. العزیز زور ورد ہے ملائکو تان ند محتاج. الحکیم حکمت والد ہے پا دیرا لے گلو دا ملائکو کی حکمت دے. اللہ اللہ ومن نصر الا من عند اللہ. غلب اللہ ورکی. ہاں کمزائی کی چھے نصرت نسبت بندگانو تشوے دے نو آپ مانا دو تعاون دے. تعاون تاسو دے یو بل کوئی ما تحت الاسباب. اما غلب در کول دا اللہ کا دے.
لیقطع طرفا من الذین دا د بدر پورې متعلق دے یا خود دی تعلق دے وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ سرا یا دی تعلق دے وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ سرا تندش